سلامونه پخیر و ناس ستړي مشي پخیر پختون خواتا خدای دې وکړي چې تاسو سحر خیسته او خپل زمنګ سره اغاز شوي اها سبا د خیر سره سوال سم اگست او یقینا زمنګ د ټولو دوستانو تیاریاں به هم شروع شوي او تاسو په دره زمات چې ځکه هم افیس راځم د 1 اگست نو اخلي نو جزو ګورم په موټر سایکل باندې یا خپل ګاډي باندې زنه خلکو خپل کورونه باندې اوچت اوچت چې کم دي د پاکستان فلیګ لګولې دي او کله چې ما یو اغه د سپټي ونی ډاکومېنټري डॉक्यूमेंट्री सॉरी ना यो रिपोर्ट में कतलो نو پاغي کې بازار کې سم رخه اکسسریز راغلي جولري راغلي دا چې اغي کې د پاکستان فلیګ دی چې پاغي کې خسته بنگړي دی پاغي کې چکم دی هیر بینډز دی او نور جولري دی او کوشن مې وکټلو ډیر مزدار نو زه به دا وایم چې کله مونږ وړو نو مونږ به هم دا دي ذات منزل اوس خو زګورم چې نور کسان چې کوم دی لوی کسان هم دي ځوانان چې کوم دی پیغلي چې کوم دي اغه هم دان منزل منزل پکار دي ځکه چې آزاد د الله تعالی ډیر زیات لوی نعمت ته او هغه خلک په دې باندې زیات پویږي چې د ازادۍ د دینه محرومي نو چې خدای موږ لا ازادي راکړي نو په کاردار چې خپ خوشحالي او خپ جوش باندې دول مانځو خو یس تیر دې هفته کې ما یو پروګرام کې تاسو دا ریکوست کړو چې کله 14 اگست راځي کنه نو موږ بس جنډي هر طرف ته ولګو هر طرف ته جنډي خوشحالي ډیر خوند کوي ډیر زبردست خو کله چې 15 اگست یې نسبا شي کنه نو زیاتره موږ ګورو چې فلیکس پس موږ باندې پراتی نو دا چې د نو دیس از نو پاریس کې دیس از سبډي زیات خیال کوي ځکه چې د کاغذونو ځنی خلګي هغه په خپل کور کې او بهر دکانونو مخ ته یا په خپل کوڅه کې چې کومه فلیکس یا خدا کاغذ نه جوړی کنه نو اغا اکثره چې د پزمک باندې پریزونو دیس از ډیر زیات خلګي چې تاسو وایټ فلیګ یا جنډا یا بیرغ چې کوم دی اغزمه کې تفری نه دی دی خبرې ته ډیر زیات پام کوي او سونه ایکس زیره چې مزدار مزدار راغلی دی بازار ته لار شي کاغه کوشن نه کاغه بنگړی دی کاغه هر بینډ زی کاغه جولری دا سیدن اغه پلیز تاسو واخلې او هغه کی پکچر جوړ کې او 14 اگست یو جشن په شان ټول مازی او یست ته یو بل خبر زخ خپل چې کوم زمونږه لیدون کې دی اغه سردا شیر کوم چې د سکول په وخت کې موږ ظاهره خبره ده په خپل بوکس کې چې کم دی اغه ویلې دي چې اوکې پاکستان او د دې د جوړون کچھ پدی کې کم کم د قائد اعظم سره د علامه اقبال سره او نور کم دی هم سفر په دې ګروپ کې اغه څنګه د پاکستان د پاره د دې په وجود راوستو کې د دې په جوړولو کې هڅې کړې دي خو بیا وروسته چې موږ خپل پریکټیکل لایف لا شو موږ نه دا هیر شي نو سمره بخې چې چوټیم دی اوس خو ویکندم دی نو جشن وکې خوشاله شي خوندو کې چې کله تاسو کور کې کینه نو په دې حواله سره مل خبرو کې نو یو خو سړی تخپل چې کوم زور سبق ویلې مته او خپل هیستری نم خبر شي او د خپل مشرانو د قربانیانو نم خبر شي چې دا وتر سونه په مشکله جوړ شوی دی او په وجود کې راغلی دی لیدونکو دا خو د 14 اگست سره یو خبر وی چې تاسو سره مشارکې کی تاسو په زمونږه همکارانو ساوس د پاره د مسجد نبوي یو ډیر خسته پیکج تیار کړی دی راځي زیم ګورم او تاسو یې وګورئ مسجد نبوي له مسجد الحرام رستو د نړۍ تر ټولو مهم جماعت دی د مسجد نبوي جوړول د ربیع الاول په 13مه نیټه سن یو هجری کې پیل شو پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم مدینه ته له هجرت وروسته د دې جماعت د جوړولو امر وکړو او هغه صلی الله علیه و آله و سلم په خپل د دې جماعت په جوړولو کې هم برخه واغستا د جماعت دیوالونه د تیګو او خښتو څخه جوړ شوی وو په داسې حال کې چې چت لرګو څخه جوړ شو د جماعت څنګه ته کمرې هم جوړې شوې چې د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم او د هغه صلی الله علیه و آله و سلم کورنۍ ځینې صحابه لپاره ځانګړې شوې هغه ځای چرته چې د مسجد نبوي قیام شوه په حقیقت کې د دوو یتیمانانو ځمکه وا وارثانو او ساتونکو یې هغه ته په ورکولو پر ضد وو دا چې د دوی ځمکه په عزت سره ومنل شي او په مدینه کې د لومړی جماعت په جوړولو کې وکارول شي مګر محمد صلی الله علیه و آله وسلم دا ځمکه په ویډیا توګه ونه منله د دې لس دینار قیمت وټاکل شو او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته امر وکړو چې دا پیسې ورکړي او پریکړه وشوه چې په دې ځای کې یو جماعت او یو مدرسه جوړ کړی د
تیګي د خختو سره ولګول شوې د کجورو سانګي او ډنډونو د چت لپاره استعمال شو او په دې توګه د جماعت کار په ساده گئی او وقار سره پوره شو جماعت ته سرما یو سو خیمه جوړې شوې کوم کې چې د هغو خلکو لپاره د اوسېدو ځای وو چې لری لری څخه راغلی وو او په بندینه کې خپل کور نه لرلو پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم د خپل لاسونو مبارک سره د مسجد نبوی جوړول پیل کړل پس له هغه نه ډیرو مسلمانانو واکمنانو دا پراخه او نوې کړو گنبد خضرا په مسجد نبوی کې یو ځانګړی خصوصیت لري چلاندې د حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ او حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مقدس زیارتونه دي د جماعت په منځ کې د ودانۍ تر ټولو مهمه برخه د حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زیارت دی چیرې چې د لیدونکو لو شمیر هر وخت موجود وي مسلمانان پدی باور لري چې دلته هر غختنه د منلو وړ ده په ځانګړي توګه د حج په موقع کې د رشل عمله د دې ځای ته ننوتل ډیر مشکل شي ممبر رسول هم پدی ځای کې ده د سنگ مرمر رسته ممبر د عثماني سلطانانو لخوا جوړ شو د سعودي عربستان له قیام وروسته د مسجد نبوي سو ځله پراخه شو د بادشاه فهد بن عبدالعزیز په وخت کې تر ټولو لوی پلان د جماعت پراخولو لپاره رامنځته شو د کوم تحت لاندې چې د پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم په وخت کې د مدینه ټول خارونه د جماعت برخه ګرځول شو د دې پراخه پروژکټونو په پایله کې جماعت د ودانو لوی عظیم شاهکار شو نو لیدونکو په دې پروګرام کې نن تاسو ته نور میلمانه لرم او ډیر امپورټنت ټاپک هم دی چې هغه به د هیرا خان سره ډیسکس کوم خو دا وخت موږ سره یو وړه غونډه دمره دماله واپس راستنه کیږو په خیر پښتونخوا شی په خیر علی په خیر پښتونخوا ته لیدونکو قانون ډیر ضروری دی د قانون پالنه دا غینم زیاته ضروری ده ځکه قانون جوړیږي زمونږ او تاسو د پاره ده زمونږ تاسو د پاره چې مونږ او تاسو محفوظ اوسې او کله کله داسې بیږي چې مونږ په خپل قانون ماتو او بیا مونږ خپل د قانون نه ګیلې هم کوو د قانون خبره چې راغله او نن د جمعې ورځ ده نو تاسو معلومه ده چې مونږ سره فیملی لایر دلته کې وکیل صاحب ناستی هیرا خان هغه سره به خبرې کوو نن مونږ او هغه به مونږ د ډومیسټیک وایلنس یا د کورنۍ تاوتریخوالي په حوالې سره هیرا ستړي مشي السلام علیکم څنګه یاست وعلیکم السلام څنګه ښه جوړه خفه چې زه دولي دم نه زه خو تاسو په څه خفه ماما بالکل ما ته اندازه شته اوس چې آن سکرین جګړې وکړو اوس دلته کې وو ډومېسټک وایلنس او کله او خو دې مکا نو هیرا ډومېسټک وایلنس یا موږ د کورنۍ تا او تری خوالې چې کم دی دا ډیر زیات دی دا موږ صرف دا نه وایو چې دا په کے پی کے دے یا پاکستان کے دے انٹرنیشنلی کے منگو گورو دا ڈیر زیادہ تے کنا خو چونکہ منگا دا وقت پاکستان کیو او منگا دخ کے خبر رکھو چی دا پاکستان دا خلقو دا پارا نو دا کراتا وائی چی دا ڈومیسٹک وائلنس یا کورنی تاو تری خوالے چی دے دا ستا وائی کورنی تاو تری خوالے چی دے دا ڈومیسٹک وائلنس بیسیکلی دا دے دا مطلب دے چی لکا دا سے دا سے کرائمز یا اوفنسز یا دا سے جرم تو اوکے چی کم دا کور پا داخه کی وی کور چار دیواری کې دن دته چا سره او کې هغه کس سره چې څوک تاسو سره په کور کې اوسیږي هغه رشتو سره چې ته هغه جرمونو کې چې کم په پی پی سی کې راځي پاکستان پینل کوډ کې لکه ته کس څوک خو کې چا نه پړه کو باسه جی سکو باس سکو ور کې چالا یا ته ور تخ داسې خبرې او کې چې هغه ته هم ورسي سایکاټریک هم منټل کې دیشي ایموشنل کې دیشي سیکشوال کې دیشي فزیکل کې دیشي نو دې کې ډېر زیات قسمونه دي داسې اور دا سمره کرائم چې لکه دې کې مرډر هم کیږي بیا ریپ هم کیږي پکې دا هر قسم کرائم چې کم ته په کور په چار دیواری کې او کې هغه ډومېسټک کې راځي ښه صحیح ده او دا راته وي چې د دې ډومېسټک
وایلنس یا کورنی تاوتریخوال وجوهات سی ځکه چې ته وکیل یې تا خو تا زیاته معلومات دي وجوهات خو یره واده والا ریلیشن شپ نه بس سٹارټ واخلم جنرالی دا وی چې زمونږ دلته کې د جهیز ډیر دغه دی سیستم دی نو خزه چې جهیز رونړي خو نو ټول عمر هغه د خرانو ته طرف نه او د خاون طرف نه پرشر چې تا مونږ لا ایکسپیکټیشنز پوره نه کا امیدونه دراله پوره نه کړو نو هغه په وجه چې دی هغه یو دغه جوړ شي اته هغه په خپل باندې نه وینو هغه دغه هغه سلوک بیهیویر او سلوک داسي او چې هغه نه پد ولګین هغه نه هیت ټورچر اخلي هغه خزه ټول عمر منټلی هم ټورچر کیږي لګیا وی دی په وجه چې لکه جهیز نه وی روړې یا سبل مسلوي بیا داسي کې دی چې خرانو سره بده یو خاوند هغه په وجه هغه سره صدا سے دغه تعلق لري دا سے بیهیویر لري هغه سره بیا دا سے د چې صرف خزې سړی خو په خزو نه نه کوي صرف خزې هم په سړو کول شي دا سے هم شته د کیسز چې کم کې خزو په سړو باندې سيزونه وشتي دي خاوندانو باندې چې دا سے لکه پیسې تی غوښتي دي یا سې تی دا سے شیز غوښتي صحیح صحیح هغه باندې خزو هم وایلنس کړي دي په سړو صحیح ده نو دا ته چې دا وایلنس چې کم دی دا صرف خود سر کی گنگا دا نور جنڈر خلق لگا دا سڑی تاسو یاد خاون والا خاون والم کی گی دی سرم داوی بلکل دا ہر جنڈر اس سڑے پا سڑی باندیم لکا ڈومیسٹک مطلب پا کور پا دائرہ کی چتا سرا سوک ہم وائلنس سوکی لکا روڑ دا روڑ سرا روڑ سرا جی ایون اوس په اخیری وخت راغله دی اوس خو بچی را پاسې پلار باندې لاس شو ته ایون په مور باندې لاس شو دی نه ټول نه سخت په دا خبره چې کومه دا او ډیر زیات افسوسناک خبره ده اوس دا ډیر شوی دی دا ډومیسټک وایلنس کې د ماشومان هم راځي بالکل ماشومان راځي ماشومان چلډرن هم پکې کور کیږي چې په ماشومان باندې زیات تر په ماشو تاسو کتلی چې په مور باندې اکثر وهل کې نو ماشوم هم پکې وحال اخری دا غی وجہ دای چا غیا مور بچکی یا مور صدقین او اغا ایس ا مور پروٹیکٹ کی کنا نو اکثر ماشومان پکې وحال خری د پلارانو نه یا چا نماز خرانو نه یا ترونو نه ادا ټول ډومیسټک وایلنس کی راځي او یس خا هیر درته چې د پاکستان قانون دی باره کې سوې پاکستان کې قانون چې دی هغه خو یو زوړ قانون دی موږ سره پاکستان پینل کوډ چې څنګه ماته اوسه ته ویل هغه کې دا کور کیږي دا ایسڈ برن هم پکې کور کیږي 336 اے سیکشن دی بیا بی کې دا هغه سزا خو لیدل چې ټول عمر ته امپریزنمنٹ کې دی شي جیل کې دی شي بیا دا سه هرت مطلب لکه سوک د خوک کی یو جنرل ټرم یوز شوه دی په پینل کوډ کې هغه ته وی هرت ال سیکشن 332 دی نو دا سه موږ سره هغه کې سي جتا که سوک هرت کې هغه کې خوک هغه کې دا ټور د آی کې مان نوټیس کړی چې ټورچر ورډ ایگزیکټ نه دی یوز شوه خدا هرت چې کم دی دا اکل آی کیټګوري کې نو دا هرت کې دا امر چې کتا سوک سره یا سره اوشتي یا پرکتر نه هغه خو بیټری اند اسالت کې مرضی دا سوک وستل او دا پرک ور کول دا په پینل کوډ کې ډیفرنٹ کرائمز دی بیٹری دا چگنے سوکتا ٹچ کی ٹچنگ والا کرائم بیٹری دا بیا اسالٹ کے راضی اسالٹ مطلب چھ دا وائلنس در سرو کی سکونا پڑکونا دا ہم اسالٹ کے ہم راضی بیا ابیوز ہم پکشتا دے ابیوز مطلب چھ سوکتا سر ترخی خبری ہو کی یا تا تھریٹننگ فیل در کی لگا دا ہر سے پکے راضی پا دے کے دا پاکستان پینل کوڈ کے بیسکلی دا کرائم کور شوی مخ کے خو اس دے نو حکومت کتا سو کتلی وی زمگو اس پہ صوبے سطح باندے دا خزو دا خلاف دا ڈومیسٹک وائلنس بیسکلی خلاف پریونشن اینڈ پروٹیکشن ایکٹ جوڑ دے سندھ کے مشتا بلوچستان کے مشتا کے پی کے 2021 کے راغلے دے او زمون گوز دل تا فی الحال بل دے پر حکومت پر فیڈرل سطح باندې فی الحال بل دے اگر لاسٹ ایئر راغلے وہ مون سرا دا ڈومیسٹک وائلنس پریونشن اینڈ پروٹیکشن بل دے مون سرا دا 2020 اگے باندې زک اگا پاس شو خو اگے باندې چ اینڈ فیس ترا لو چ نیشنل اسمبلی تا واپس را لو سینیٹ پر امینڈمنٹس کول خو چرا لو مون سرا نو اگا بیا ہی ویل کونسل اف اسلامک آئیڈیالوجی والا ویل چ دے کی صدا سے کلاوزز دی چ کم اسلام خلاف سی اوکے نو ځکه هغه بل یې سار شوی دی چې هغه څنګه هغه انیکټ شي هغه بچ دې مونږ سره یو ایکټ راشي د ډومیسټک وایلنس اگینست نو هغه کې بچ دې بیا دا خزه چې دې یا سړی چې چا باندې کیږي نو هغه داغه انډر هم کا سترای کول شي اده دن دټ کورټس کې خپل هغه کمپلینټ کول شي او میجستریټ سره ډایرکټ پټیشن هم کول شي د دې باره کې ښه صحیح ده بل سوال طرف ته بزم هیر ادارا ته وای چې یو خو تاسو ویل چې لکه په کور کې وی د خزه خاون یا رور خور یا رونه یا تاسو ویل چې دا یو فیملی چې یو کور کې اوسېږي نو هغه کې په یو بلند لاس چت کې یو بل ته بده خبره وکي دا چې هر ټکی نو هغه د پاره خو تاسو چې دا قانون دی او دا ډومیسټک وایلنس کې راځي دا راته وایي چې لکه آفس کې سو کار کوي یا بهر سو کار کوي یا په یونیورسيټي کې فرندز یا کولیګز
کدی په یو بل باندې لاس چت کی اداي څه خبره وشي نو هغه په ډومېسټک وایلنس کې راځي که څه کې راځي نه ناراضي خو هغه فرندز کا رومېټ سی کنه لکه اوس فرندز ما سره یونیورسيټي کې دا داس ډېر سوال وکړه او ما غ رومېټ کما سره بیا په هاستل کې اوسې کې لګیا دي او په سیم مونږ هغه فور دیواریا نه کور کې یو روبل سره یو روم کې اوسې کو هغه په ما باندې لاس چت کی هغه پکې راتلی شي راتلی شي خو هغه هم اساس ډومېسټک نه وي داغي ریلیشن شپ چې دی هغه ډومېسټک نه دی داغي ریلیشن صرف د صرف خپل خپلوان چې کوم دی هغه په ډومېسټک یا وایلنس کې اور بل دا چې داغه د نوکران هم پکې کولی شي تاسو ډومېسټک ایډ دی کنه نوکران تاسو د کور کارونه کې تاسو روسي تاسو د کور باندې نه داغي باندې چې کوم وایلنس کې نو هغه پکې کور کې دی شي هغه دې کې مونږ سره بل کې چې دی درې کسانې لیکلې دي ویمن چلډرن ماشومان او ولنریبل پرسن چې هغه کس چې څوک ته وهلې شي په کور چار دیواری چې ځا پچا باندې زور چلی نه کې نوکر هم نوکر کور کور نوکر راتلی شي اور دا چې فرندز والا دی دی خو په پینل کوډ کې یو بل ټاکلی یا کولیګ جی خا صحیح ده جی خا دا راته وایي چې دغه کیسونه رجسٹر کیږي او که نه رجسٹر کیږي صاحب سو په نظر باندې وجه څه ده نه دا ډومېسټک وایلنس یادو جی ډومېسټک وایلنس والا کیسونه تاسو ته خو بم پته چې دا خو نه رجسٹر کیږي اوس رور خور وهله یا خور رور وهلو دا یو د امبیرسمنت خبره شي خلکو له چاله زب زم اوس د خپل کور الو به بدنامي کوم څه اغه نه علاوه چې د خزه خاوند چې شي که خزه په خاوند رپورټو کو نو هغه چې واپس راشي نو اسخران ډبل ټورچر کول شروع کی اغه چې رپورٹو کی راشی اوبویسلی چا کیس حل شی یا خز خپل کیس واپس واخلی چې د خاوند بیهیویر چې وګوري چې چینج شوه دا سه هم کیږي چې اغه خپل کیس واپس واخلی نو اغه نه پس چې دی اغه کیسونه چې واپس واخلی هیڅ نه واپس ټورچر کی نو خز دې ارې نم نه کی چې اس نه طلاق شو د فیملی اونر هم خراب شي یا امبیرسمنت جوړ نه شو خپل مور او پلار د پاره نو خز بس چپی وي بس برداشت کی ځکه نه رپورٹ کیږي ډېر کم رپورٹ کیږي ایون دو خډیر کیسونه دي مونږ سره نو دا خو دا ډومېسټک وایلنس یا کورنۍ تاوتریخواله نو دا اخر بیا تر مرګ پورې خوم رسیږي کنه چې یو وخت دا سی یو گزار ور کی دا سی وهل ور کی چې هغه مړ کی بالکل دا او ایون د دې پورې م کیږي چې لکه دا سی گزار ور کی چې دا غسترګه بیکاره شي الله سي ما چې اخپې ما چې زګه چې او ما خیر اساس خبره چې زمون خلک خدي چپ پات کیږي نو هغه هغه سړی وي کو خزي نو هغه ته نورم زړه ملاوي نه نیکسټ ټایم هغه نورم زیات کی نورم زیات نورم زیات ما خیال لچ چرته هم ظلم یا دغه کیږي نو په کار سړی आवाज جوړ کی واغه کم کس چې کوي هغه په کار د شپه غزي کی سټاپ کی زګه سټاپ تنه کو نو هغه نورم بل ډبل زیات هغه شي اور بل دا مونږ سره دې باره کې اوس سیوای د بغیر د کورس نه چې لکه اوس مونږ وایو چې کیسونه ريجستر کوي خزه او نه یریږي کنه اوس مونږ سره هیلپ لاین راغله ده اوس مونږ سره پراپر هیلپ لاین دی 1099 هغه پورا پاکستان کې تاسو ډومېسټک 1099 دا تاسو ډومېسټک وایلنس کیسز رپورٹ کولی شي په دې هیلپ لاین باندې کال وکړي اور اگر ضروری نه د چې تاسو کور سره خزي یریږي کنه نو په دې هیلپ لاین باندې تاسو کال کولی شي چې تاسو کیس رپورٹ کول غواړي خپل ها نو چا رپورٹ کی جی او بیا به داغي سره لګا دا صرف رپورٹ وکي جی رپورٹ وکي آینه مخ کې چې دا هغه خزو ته چې دی الیګل ایډ اور هغه چې دی بیا په گورنمنت باندې شوبسي کاږي هغه نه هیلپ غواړي او ځان نه شي پروواید کولی وکیل مکیل نه شي کولی د دې کیس خو رجسٹر شي کنه بیا هغه خزینه به تاسو کی کمپلینټ نه پس ایف آی آر کیږي کنه نو هغه خزینه تاسو کی چې لکه وحل دی خړلې دي کس د سره شوی دي نو هغه نه پس باغي بیا هغه کیس جوړي پولیس والا یا چې چاته هم دا کم ډپارټمنټ ته چې دا کمپلینټ کړي دي هیرا هغه کمی رشي رز غړم چې لدونکو ته نور هم واضح شي چې هغه پمنس کی دا ډومېسټک وایلنس چې لري هغه کی پاسیبل دی رشته چې دی خزه خاوند ټولنه مین او ټولنه زیات کې سونه د رپورت شوی دی بیا غې نه علاوه ضروری نه دی چې ته واده واده یې نو تاسو رکیږي دا غې ته تر سره او سه ماما سره او سه مور پلار سره او سه رور خور منس کی کیږي رور رور منس کی کیږي د کزنز چې قدر سره کور کی اوسيږي نو کزنز هم ډومېسټک وایلنس کولی شي په کزنې کوه هالو اوبویسلی ا ډومېسټک ا ریلیشن شپ کې راځي نو ډومېسټک وایلنس کیږي او پدې کې چې کم دی بد خبر لکه کم چې لیک تاسو وخت وای لګه ترخه او بد خبره ده پدې کې گزار هم دی گزار دی کنه او لکه دار اور پچا او خپل خزي باندې دا الزام لګول لمفز لکه فالتو کې دای باندې غلط الزامونه په کریکٹر باندې لګول دا هم پکې کور کیږي اوس اور جی اور بل دا اکنامیک غم ده هم هم ده پکې چې څنګه د چې تخپل خزه ته پیسې ورکول بند کې دا هم پکې رکھ اوس کور کیږي په دې بل کې سیکشن 4 د مونږ سره د دې بلاغي کې دا ټول د دې پوره یو لیست ته چې کم کم دا پکې افنسز پکې کور کیږي په دې ډومېسټک وایلنس ها د پاکستان قانون د داسې ډومېسټک وایلنس چې کیږي اغه د پاره سزاګانې یا رمې دې سدي
سزاګان او ریمیډیز هم دا غدي چې مونږ د کورټس ته لاړ شو ولتنه دی اګی ته سزا وشي پینل کوډ د کوډ مطابق زمون د کوډ کې چې کومه سزاګان مقرر شوی دی هغه دی ورته ملاوي شي چې څنګه ماول اسید وکټم ته لکه چې څوک پچا باندې تیزاب لړی کی چې کوم ډیر زیات کامن شوی دی اوس ریسنتلی مې یو کیس راغلی وو نو هغه بارے کې دا ویل شوی دی چې لکه 14 ایئرز امپریزنمنت یا لایف امپریزنمنت یا 10 ملیون روپے نو دا 10 لاکھ روپے نو دا هم قانون شته دی لکه اسید د پاره بیا داسې قانون دی بیا بیټری د پاره چې څه کو وه د پاره بیل قانون دی تھریټن کول د پاره بیل قانون دی ذهنی ټورچر کول یا ایت بد خبره ذهنی ټورچر کول بد خبره کول اونر کلینګ اوس مرډر کې راغله دی زمګ د کوډ انډر اونر کلینګ هم مرډ اونر کې هم خاوندان خزی وجنی په کور کې خويندي وجنی لوڼه وجنی بالکل دا ډومېسټک وایلنس دی دا هم یو فارم دی اور دا اوس کرائم نه دی دا اوس مرډر کې راځي اونر کلینګ زمګ د کوډ انډر تو وکیلې تا د وکالت سبق ویلې ته د قانون نه خبره څه فکر کوي چې زمونږ په سوسایټي کې به دا څنګه موږ کنټرول کو دا موږ څنګه د دې مخنیوي وکړو اول خبر خدا د چې موږ ته به خپل سړو ته لکه داسې هغه تربیت ورکول پکاري چې هغه یې د ښځې بیکاز موږ چې دی هغه لږ ویک جینډر یو فزیکلی ویک یو دی خو هیڅ شک نشته دی سړی موږ نه زیات سترانګ یي هغې ته دا تربیت ورکول پکار دي چې لکه هره ښځه ښه طریقې سره ټریټ یعنی تربیت د مور مور پلار چې کله د ماشوم تربیت کوي هغه نه علاوه ک لیګلی تاسو مانه تاسو کوي نو خو ته پکار دي چې څنګه ماده هیلپ لاین خو په دې د خپل کیسز رپورت کوي هغه نه علاوه ک کورس تتل غواړي ال تکم کولی شي او میجستریټ سره ډایرکټ پټیشن هم کولی شي او کوم سره دا د غراغلو د اکټ دا بل کا اکټ شو نو د کې نور ریمیډیز هم دي خو ته لکه ال تکي په پروټیکشن افیسر راځي هغه یت با یو شیلټر هومز هم ورکول شي حکومت ورته اوس هم سره شیلټر هومز ته د دارو لمان دی بیا بنظیر بوټو سنټر فور وومن دی دا شیلټر هومز هم دي خو ته بار ادم جوړ دي چې کاغه سره ډومېسټک وایلنس شوی د خاوند نری یو کیس په کول غواړي نو هغه د فور د ټایم بینګ هغه شیلټر هوم ته شفټ شي او داسې حکومت ورته لیګل ایډ ورکي بیا میډیکل ایډ چې د مطلب د دوی موي هغه ورته ورکي نو دا یو ریمیډي د مونږ سره ډیر کنټرول کیږي ثانک یو هیرا چراغلی دومره خسته معلومات هم مونږ سره شریک زګوند د سوسایټي یو د بد قسمتۍ رسومره چې مونږ مخ په وړاندې دي زو دومره دغه پرابلم چې دی بیا خاص کر زمونږ زنانه چې کمی دي خو ځنی زنانه هم چې دی اغم ډومېسټک وایلنس او وایلنس دی کنه اغه دا کی هیرا ډیره خولي خبره دا وکړه د دې مخنیوي د دې کنټرول کول د ډومېسټک وایلنس اغه دا وی چې سړو له داسې تربیت ورکول پکاړ د وړکوالینه خپل مور پلار چې اغه خځې ته د قدر د عزت په نظر باندې وګوري او خپل غوسه یا خپل دغه د ایکسپریس کولو د پاره چې کم دی داغي یوازنی لار ده نه چې ته په چا لاس اوچت کی یا چاته نقصان ورسې نو مونږ او تاسو اولنې کار دی چې خپل بچی ل ډیګری خو ورکو تعلیم خو ورکو خو هغه سره ښه تربیت هم پکار دی چې ورکو دا د مور پلار کار دی نو هم دې سره ورکو شان د مالو واپس راځو خیر علی په خیر پښتونخوا ته لیدونکو دادا بتاو زمنګ د پروګرام سره او په دې پروګرام کې زو تاسو وایم چې زمنګ په دې پروګرام کې اوس ما سره کوم ملمناسته نو یقینا چې داسې شخصیتونه چې اغا د قومونو د پاره د وطن د پاره د ټولنې د پاره یو اگزامپل دا هغه خلق دي چې اغي د وطن د قوم آینده ځوانان روزی او اغیله تربیه ورکی او اغیله ایجوکیشن نو ما سره ډیر محترم پروفیسر ډاکټر سید وقار علی شاه سے خبرونه کې ناشته استډی مشر ډاکټر سید ډیر مننه څنګه یی تاسو خو سیادت خده په خیر علی شکر شکر د ډاکټر صاحب په کلونو کلونو خدمتونه دي د ایجوکیشن سنټر تړلی هغه سره به خبرې کوم خو دا وخت اولنې پښتنه زده نه دا کوم چې ستاسو لګ رست ولاړ شو او دی لبلار شو چې ډاکټر صاحب تاسو کله واړوي نو ستاسو خدای دې چې تاسو د نوخار سره تعلق دي نو آیا تاسو وړکواله هم په نوخار کې تیر شوه دي ډېر ګران سوال دی زه پیدا شوم په کاکا صاحب کې د کاکا صاحب ښه ښه د کاکا صاحب اولاد تا کاکا خیل ویل کیږي
خا نو تاسو کاکا خیل نه لیکل کنه نه بس کتابونو باندې خو لیکل دي خو دا تاسو خبره ټیک ته ټیکنیکلی خو موږ خلک اومدار کې یو چې بس ټول کاکا خیل دي خدا سے دنا نن زیات خلک دار کاکا صاحب اولاد دې پدی کلی کې نو غي ته کاکا خیل یی اوس نور خلک راغلی دي پدی کلی کې ورسره بات شوی دي نو بس بار خو کاکا سے پنوم پہ رندیشی خو سٹرکٹلی سپیکنگ اغی بیا کاکا خیل نو کم چې د اغی اولاد دی اولاد چې کوم دی دی اغی د کاکا مول دی کاکا سے سلور بچی او نا اولاد خور شوه دی اس خو د اغی پینځه بچیو خو کشره بچی چې دی اغه په وړی کوالی کې پاک رسیدل نو سلور بچو اولاد خور شوه دی په ټول ګرد پښتون خو کې دی نو په اغی کې مول دی مشر بچی دی د اغه آزاد ګل بابا نومیدو په شهید بابا باندې مشهور دی خو آزاد ګل خپل نوم نو په هغه باندې د خوشحال بابا مشر لور واده وا نو د موشر بر چې کوم دی نو موږ د هغې اولاد یو نو لکه یو خوا په نکانه کې کاکا صاحب دی او بل خوا په نکانه کې خوشحال بابا خوشحال بابا او د هغه د مونږ نیا چې ده اوس اوس ما ته پته ولګېدا لکه د کاکا صاحب تاسو که چېرته ویزټ کړی د کاکا صاحب دلبار مو کتلی دی نو د کاکا صاحب خو لوی ګنبد کې دی او لوی قبر دی ور سره چې کوم اوړی کې قبر دی هغه د هغې کټ پروت دی ډېر خلک په دې باندې نه دي خبر ایلاټ هغې تم دواګانې کوي چې جوړې دلته یا بچی دی یا کاکا صاحب کټ هغې دلته کې ور سره خخ کړی دی دا بل خوا کې ګنبد چې کوم دی د کاکا صاحب ښځه چې دا هغه د منائی وه او خټکه وه او هغې ته ادکه بیبي یي نو په ادکه بیبي روزه کې اوم دوه قبرونه دي نو اوس اوس ماته پته ولګېده بلکې دا د لختر نه چې راتلم نو لاړمه دوا مې ورته خصوصي وکړه دا بل قبر چې ورسره وړي کې کوم دی نو دا د خوشحال بابا هغه لور ده یعنې خواښي او انګور دواړه چې دي دا په دې ګنبد کې پرتې دي دا د ادکې بیبي هغه کې نو د وړیکوالې مې په کلي کې نه دی تیر شوی دلته هلته کې د تعلیم خو بس همدا سکولونه وو دا کلو کې چې کوم سکولونه نو د ما نیکه چې وو د مور د طرفه هغه دلته پنډای کې اوسېدل نو بس وړي کې هغه ځای نه را په مخه کړی او ما رای وستم او دلته د ما ماماګانو هغه سره نیکه سره وړیکوالې ما د دوی سره تیر شوی دی نو بس کله به ما هغه وو چې کله اخترونو ته مړي ژوندي ته وتلو او ورسره ورسره د کاکا صاحب خلک ډېر ټریډیشنل میله دلته کال کې یو ځل کېږي د کاکا صاحب میله نو ارس کدا کوي خو میله نه کدا کوي په خوا خو به ډېره زیاته دا د کاکا صاحب میله چې کومه ده د دې طرف ته هم زه راځم خو زه دا وایم چې ستاسو د سبق طرف ته کنه لکه نو بس هغه وړیکواله خو کلی کې شته خو ټوټیانو هغه یاد دغه والا لګ لګ دی نور دلته پندای کیو پندای کیو نو سب سب کوم به سبق مدل ته ویلې دي بیا دای نکدای می د دې زنه لاړو کلی تا هغه بیمار شو دلته بیا نشو پاتې کې ډېر نو غیر پس ته بیا زم لاړم ورسره نو یو دوه مېشتې درې مېشتې ما د کلی په سکول کې سبق ویلې دي خا دو درې مېشتې لسم کې لسم کې الته نو دا د دې نه سري چا سو نکس رډی زیات ټیسټ وي دا نکس را ما ماګانو سره دای سره ډېر پاتې شو خا خا کشران دو درې ما ماګان چې مو دای سره اونې کسره دوا خاص کر دوا او و ما ماګان مو د خیر سره او یو ترور مې وا یعنی د ما مور دی چې نو دای اوورونه او دوا خو اندې وي نو بس اوس مې پکې یو مور روان دی دا او دا کشری دوا ما ماګان مې روان دی او نو ټول په حق رسیدل ډیر ښه دا راتوي چې تاسو تعلیم ته نو بیا مور زیات ویل کني که زیات وی کما ماګانو زیات سپورټ کړی چې باید نو ما خو سبق مې اومدای سره دلته پندای کې ویلې ده او نو دوی به ته ویشي باید کوم فیلډ انتخاب کړی هغه هغه ورکنه دا نو هغه پرایمری و هغه ارچا به وي خو په اتم کې چې زوم نو پلار راته یو کتاب راکو د پښتو ځکه دلته خو پندای و پندای پنجاب دی دلته خو پښتو نه و نو هغه راته یو کتاب راکو او راته ویچې دې نه پښتو زده کا دا یا ځکه ما قران شریف ته شپږ کالو په عمر کې ختم کړم هغه راته ویچې دا پښتو چې ردام دی عربی غوندې دا ګرانه ژبه نه ده او دا کتاب تخپل یا نو ما پښتو دغه نه زده کړی دا هغه کتاب چې ردا د ما د ژوند لومبه کتاب او په ما باندې ډیر زیات ګران دی دا خوشحال بابا دیوان دی کوم چې دوست محمد کامل صاحب 1950 کې چاپ شوی دی او دوست محمد کامل صاحب ایڈیٹ کړی دی کلیات خوشحال ما پښتو دی هغه نه زده کړی دا رښتیا سو رونه خويندې مونږ اوم بیا او رونه خويندې وو دوه رونه زما شرم بیا را پسې خويندې دي او بیا مې بل کشر ور دی سو مشمان دي ساسو نو خو یو خور مې اوس نشته هغه په حق رسیدلی او سلور خويندې او رور داشتا او دما سلور بچی دي
مشر لور چې مې دا اغا نن سبا پی ایچ ڈی کې جرمني کې دا پښمینا نومېږي او ورپسې دویم لور چې مې دا اغا زلان دا اغا دلته کې قائد اعظم یونیورسيټي کې ایم فل کې آی آر کې انټرنیشنل ریلیشنز کې بیا ورپسې زلان شاه دې اغا اوس دا اے او لیول والا به کنه اوس نه پاس کو اوس دې فاست یونیورسيټي کې کمپیوټر یا ما اوس دې فاست سپتمبر نه به کلاسونه ای او کش وړه چې ټولو کې دا اغا روشان دا اغا اوس لسم پاس کو اوس یو لسم تشو به کنه اوس کې دا ډیر ښه نو خزه چې مې دا نازیا نو اغا عام طور سره پښتانه خو دې خو نمونه نه خلی په کار خو دا چې اول دې خزه ته پوس کړو بیا بچو ما زګونه مې کنه تاسو ته معلومه راغنه ورځ استاد استاد په خلکو رګونه نسی زره باندې نسی یا بالکل بالکل اغه پښتنو کې نیمه چې څوک په دې باندې شرمېږي چې ای وته وي او وته وي دې کې لکه د ما کتابونو کې تاسو وګورئ ڈیڈیکیشن چما کڑے دے نو پاگے کے میں بھی وہ کتاب چھے دے آگے تا ڈیڈیکیٹ کڑے دے نو زکا چھے بل بلا عمر میں پا باہر مسافر ہے نو کہ تیر شوے دے سبق تا چھے تلہم دے دری نوی نوالی دے آگے نوالی ترسا پورے بلا تلہم وہ ارزل چیزم نو ما سارا بچی وی زہ یواز یورپ تا نظم ہندوستان تا تلہم کار چھے سار چھے تا چھے دزم خدو بچی را سارا گرزی ڈیرخا خا دارت وای چې تاسو ماسری په هیستری کې په تاریخ کې موږ نو تاسو تاریخ ولې سلیکټ کړ د ماسترې لپاره دا سیده چې لکه څنګه چې په خواري واجو په پاکستان کې چې ارچا وداوی چې کوم ماشوم لایک وي هغه د پکار د چې یا انجینر شي یا ډاکټر شي نو دا سه د ما کور کې عمدا مسله وا پلار مې وچی را عمدې دواړو کې یو شین انتخاب یا انجینیر یا ډاکټر دما تر چې هغه انجینیر شو هغه ورېدو کې تازه تازه نو کار شو په سی ګټلې شروع کې نو بس پلار مې وچې دی نه تخصص بل نشته دی او بس تم انجینیر انتظار ما خوش نو نه مې وي او چې نه مې وي بس کور کې مې بغاوت کو بیا مې په سلورم نمبر ما ماو هغه ته مې وې مورته کې سبق زاړو یام نه د ما تاریخ وخت کې نینو نو هغه تاریخ خلکو ته ساجيبه غونډه ښکارې نو زه دا کوم غنه زه که هغه وی چې نور سره نو تاریخ نور سره نو دا لکه آرټس کې بیا تاریخ نو ما ورته وې چې بس ما وخت دې زدا یام نو بس خوا د یو لسم نور پسې شروع شو ما په جګړو مې اغشته او په زور مې اغشته او دغه وجه بیا دام و چې زه دلته مور پلار مې په اسلام آباد کې وو او په کلی کې پاتې شوم په نوخار کالج کې ما داخله کړی و هغه د پسته ما وی چې را خپل خلک مو پیژنم خپل زه او پیژنم نو هغه سلور کالا ما لکه بل چې ته خو نو نه کني په خور کې اسلامي کالج کې راته چانس وو چلتا لاړ شه خپل تم لا سر په نوخار کالج کې مې داخله واغښت دا سلور کاله ما په نوخار کالج کې سبق ویل دي او دا ما په خیال هغه وختو چې دا خپل غیر چا پیر او دا خپل خلق مې لګ ډیر خو پیژندل ها ډیر او هغه راته بس تاریخ شروع او تاریخ مې او بیا په کې تاسو انګلند تم په سلاړې اوکسفورد تا او زه دلته کې ته پوس کوم کنه لکه پی ایچ ډی یا مونږ ټول اوریدل دي کنه ډی فیل مونږ نه دی اوریدل چې دا څه شي دی باره کې ملګم ته اصلي کې دا اوس ډېر خط پښتنه موګه دا ډی فیل دی دا پی ایچ ډی نه دا ډاکټر اف فلسفي ڈی فل از سمپل از دا ڈاکٹر آف فلاسفی کنا پی ایچ ڈی چې دا فلاسفی ڈاکٹر نو دا خو امریکن سسٹم کې دا سیس پی ایچ ڈی شوا او انګلیش سسٹم کې چې دی یعنی د بریټیش دغه کې دا هغه ڈی فل دی ڈی فل دی ڈاکٹر آف فلاسفی څنګه چې ایم فل دی دا کوم ایم فل یو ماسٹر آف فلاسفی دا سی ڈی فل دی بیا ڈاکٹر آف فلاسفی نو بیا اکسفورد تم چې تاسو ڈی فلم تاسو په هیستوري کې هغه زه خو بیا بس هیستوري مې رانی سلی وا بیا پېښور یونیورسيټي ته لاړم التم ہسٹری ڈپارٹمنٹ کے داخلہ واغشتا او ال تک ز ریکارڈ ہولڈر ہم لگا ما چ سمرا نمبر اگشت وینو اغا چا ماتی کڑی نے دیلا فرسٹ ڈویژن خو او ڈبل گولڈ میڈلسٹ ہم پریویس کے ما فرسٹ عالم پر فائنل کے مرالم خبیا چ دے ال تک دی ما استاد او ز ډیر خوش قسمت ایم ډیر خو استادان رات پلاس راغلی نو دی ما استاد او خدای دې وکړي ډاکټر لال بها یو ډیر مشهور نوم دی د تعلیم په میدان کې او د پېښور یونیورسيټي وایس چانسلر هم پاتې شوی و دین و او لومبئی خزا و چې هغه پی ایچ ډی کړی و 68 کې د لندن نه پی ایچ ډی کړی و نو هغه ما استاد و نو هغه ته
माँ वेच यारा माँ नंबर डेर ज्यादा वे आग वक्त कम यो चे सेक्ट्री एजुकेशन हो नो कॉलेज नो आगे चे अखबार के होगा तू अखबार नो किरार उसे तुम रेडर नंबर है वहाँ इस्तेदा नो आगे डिपार्टमेंट ता टेलीफोन को ओ लाल बहा उस्ता मैडम ते हुए डॉक्टर से बेटा जर देर आवास तो रशीद बाचाई नुमो ओ दे बुटो की लास फेलो वाका ते आगे रिपोर्टेशन दाव चे दे उस जुल्फिकार ली बुटो पे उदे इंग्लैंड के सबक फेल दे बहरहाल देर दबंग वंदे दासे दगा डायरेक्टर स्कूल ओ वाते शोर सा आगे और तो सवाल जवाब कुछ दे दे राशि दे दम नो करी वेर को नो जोर सरा मिलाओ नो माते लेटर राको बगैर माँ अडो अप्लाई न वकड़ी अडो न मैं चाहते वीलू न सर ओजे दगा कमाम पर टल के नौकर कम टल कॉलेज ते वास्तवरम एज ए लेक्चरर इन दिस ट्रेन ओ विच वाज सूर्य दे पास तबा दता रेगुलर दगा बमोशी दैट हक ते अपॉइंटमेंट दता बोश आज से यो बल मरगरे में सलीम शाह आगा दे इलाके दतल दैट वाज माय फर्स्ट विजिट टू सदरन डिस्ट्रिक्ट डोमा और तवे तरह सर लार शाह अच्छे मुंग लाड़ू टल तो लाड़ू प्रिंसिपल से तरह मिलाओ शुरू उस निश्ता फिजिक्स प्रोफेसर वो डेर खस लो ओ ही वाज काइंड एनफ ही ऑफर्ड हिज ओन हाउस कना अगर तवे चीर तवे तुम सरपाती के देश फिक्र मको बस तरह सा खुमा सोच दा को लोग वक्त के बयोद रिकमेंडेड बुक्स हो चाहे चौधरी लिख रही हो दिलाओर चौधरी दया तो लाफ लान के हो माँ भी चेहरा टूल उमर बदे बाप रे दो किताबों बात सी रही की लकट कला बात चरता तम कल का चरता हम खुद बात दो किताबों में तरक्की नहीं सली उन दिन नुमा तक फन माँ डर रिसर्च तरह दिमाग अपन शो को खासकर पा अफगानिस्तान अमानुल्लाह खान बाने माँ डेर खे पेपर ही लिख लिए डरे एंग्लो अफगान वार बाने में कड़ी गाजी अमानुल्लाह दे दिमा दिफार यो डेर रोशन फिक्र बाचा तिर शो दे अफगानिस्तान पटोल तारीख की बलसड़े दासी निश्ता नुआ माने माँ डेर कार कड़े उडेर ख्वारई सरा पा पेपर माँ خپل ماسترز کې کړی و نو ما وی چې یاره هغه دومره خواره نه چې ما کړی دي دا هر څه بس لاړو بس ما فیصله وکړم نو کوم نو کری چراله میډم ته وی میډم کې ایمفل کې داخله راکوي 17 گریډ پر زم درتا 17 گریډ پاکستان کې ډېر لوی سیس هغه ورته هغه وی چې یاره سوچ په وکا او بس بیا وی چې راځه نو بس ایمفل کې ایڈمیشن راکو نو زری سٹریټ ڈپارٹمنٹ لومبے ریسرچ سٹوڈنٹ هم نو आगे वक्त के माँ योनिम काल विदाउट एनी रिमुनरेशन दल तक टीचिंग हम करे दे तो हम पेखौर यूनिवर्सिटी के हमारे पास द आइडियल हो चे उमा डिपार्टमेंट के मास्टर्स का भी एम फिलो का ब्याह उस्तादान खपलों के ग्रुप न शू दो ग्रुप शू न चे दो ग्रुप शू नुमा तदा से कार्य दूच पर देख के बाद संडागान पर जंग के यही चे वाख टोल उमर दगा खराबी की नुमा वैसे देख के वह मुंगा सर खरू ब्याह में लारा विस्ता نو بس څنګه چې مې ته مور خپل خو بس دلته کې اسلام آباد کې زه خو په مسافرۍ کې وم نو بس هغه مې چې راځه دلته نو دلته رالم دلته کې یو د ریسرچ اداره و نېشنل انسټیټیوټ آف هیستوریکل اینڈ کلچرل ریسرچ نومیږي نو هغه ته رالم هغه کې ایز ریسرچ فیلو نوکر شوم څلور کال مې هغه کې تیر کړل او بیا په فرسٹ فبروري 1990 قائد اعظم یونیورسٹی کے اسسٹنٹ پروفیسر شوم ہسٹری ڈپارٹمنٹ کے وہ هغه کې مې دوه درس کال تیر کړو وسوس دار قائد اعظم یونیورسٹی نے ریٹائر شو نو پدی دوران کے دا کامن ویلتھ فیلوشپ کمپیٹیٹیو نو آغا بس خدای پاک شکر دے ز پکے اڑم بہ ما نو ما تا چوائس راکلے شو چکو یونیورسٹی دے ما خوشا دا یونیورسٹی دے پر اکسفورڈ نو آئی اپٹڈ فار اکسفورڈ وسال تلاڑم ویا دے ما سپروائزر چے ونو شی از سٹل ا گریٹ نیم ان ہسٹری جوڈت براؤن نو میدا پروفیسر جوڈت براؤن او اغه لکه اغه ته ارس اغه په انډیا باندې ډیر زیات کار کړو نو لکه بس ما ورته چې راځو خو په دما ټاپک چې کومو دلته کې اغه موده کې خدای خدمتګارو نوم اغه شتل چې وا اغه تابو چا باندې شو اغه شتل ننګارو کافر وا غوړې زو سر کافر سر کافر دې اغه باندې چانوم چرتا اغه شو نو ما تیسس چې کوم نوم کې شو مسلم پالیٹکس ان دی نارتھ ویسٹ فرنٹیئر نو چل تلاڑ ما نو اگے تمی زخو ام دی دے کہ دا یرا ترہ با وزن کی اگے چل تلاڑ ما غیر رات وچ نعوذ باللہ بورتا زیام وترا تا دا ثبوت راڑا چ خودم دیو نہ زیات تے خو ثبوت راڑا دے در سارا منم وی ایویڈنس راڑا ریکارڈ راڑا وچ سد خو کھئی بالکل لکا وے سو دل تے سیرا نشتا اس دغه نشتا در تا خپل سکالرشپ تے او اغي خپل په مہاتما گاندھی باندې بلا کار کړو نو اغا دی باچا خان نلګ غوندې نومې پیژندو واقفه وته نا خو اغي وی چې را
लका डिस्कशन दर सरा कोम टेक्निकलिटीज उनूर सीज बत खपला गोरे नो बस मा दे पारा ब्यादा खुशकिस्मती हुआ जे आगे राता कुलाओ लास राको वो पूरा हेल्प रा करे रे पूरा सपोर्ट करे रे नो दे सिलसिला के दे हिंदुस्तान तम तले मा उन दे आगे अलता के जे कोम प्रोफेसरानो आगे बरातार से फैसिलिटेट कुल नो बला यार कम से कम से दावेलेशम और शुक्र दे सबूत सरा چه داسه چرتا خدای خدمتگار باندې کتاب سو فایل صدقه نشتا چې کوم دې ماده لاسونه نیوته زکه چې دلته پېښور ارکایوز کې چې ده دلته کې جلالی صاحب خو او بخي هغه دې میډم لال بها کلاس فیلو ده هغه ته به ما وې چې دای مونږ استاد دې تبلیغي لو لو غیره وا چې غوسه به شو رافیدو په داسه خو ماته ارسه راته مطلب چې دا کلاسیفایډ ډاکومنټس نه دی پاتې شوی راته وایي چې کارخانه چې څه د خوخه دی دا ګوره او بدل تکي کار کوا نو ارکایوز کې ورسره وم خو بیا انډیا ته چې لاړم نو ټول میټیریل چې دی هغه په جواهر لال نهرو میموریل میوزیم اینڈ لایبرری کې دی تین مورتی نومې شي نو الته کې جوړې ته په وجه باندې هغه ماته پابندې نه رانه لري شوی خداس انډیا انډیا افیس لایبرری لندن کې الته ریکارډ پروت دی دا درې مین زینه دی څوک انډیا ته نشیتلی څوک سره نو ما ته خو دا خوشقسمتي وه چې اکسفورډ کې وم نو هفته کې به درې ورځې لندن ته راتلم خو دا باقي څلور ورځې به مې اکسفورډ کې تېرولې نو انډیا آفس کې ما په خیال چېرته فایل نه دی پرې ځکه درې کاله ډېر راغی او په درې کاله کې دا مې خوشقسمتي وه چې درېو کالو کې درې میاشتې پاتې وې چې ما خپل کار ختم کړو نو بس ښه په وخت باندې مې ورسو کو او بیا واپس رالم وطن ته لکه چې قاضي اعظم یونیورسټۍ نه تللی وم هم دلته رالم چیرالم نو لکه څنګه چې تلم هغه وخت کې دا مسله وه چې بیا رالم نو دلته راته دی د ما استادانو به کولیګ سیمو چې یاره ته خو خدای خدمتګاری دلته څوک منی ته بل څه ډیولپ کا بیا ماډرن افغانستان مې ورسره ایکسپرټیز ډیولپ کو پولیټیکل پارټیز باندې مې کار وکړو خو هغه راته ډېر خوند رانه کو ځکه پولیټیکل پارټیز د پاکستان والا چې هغه تش هند او د پاکستان او د افغانستان او د ایران نه پس چې دا سلاټ شي ګنه نو چې دا پرابلم زمونږ پالیټکس او پالیټیشنز کې شته نو خو بیا سم د پس چې خپل کلا په دې پوزیشن کې رالم چې اتارټی کې شوم ځکه چې اول خپل خو سیستم کې هو چې بیا کله چیرمن شوم او پرې ټولو دا سمره دی ریسرچ دغه چې دی دا ریسرچ بورډ دی او دا بورډ دی نو بس ال تبي خپ کولا او خپل خپ نه را باندې خدای خدمتګاری مرا واستا باچا خان مې مرا واستو د پښتنو اصل نسل ارس چې س باندې د مخبر ما ورته چې ما ایکسپرټیز دا بس سم کله پکار راولم او شکر دی هغه وخت اوس نه دی پاتې شوی چې کوم پابندې نه کوم دغه په مونږ باندې خو سخت وخت تیر شو خو ست مخبل شاګردانو د ما اخیری شاګرد چې دی یو پی ایچ ډی ګانه ما پروډوس کړی دی او سلور پینځه په پایپ لاین کې دی نو او ایم فل چې دی سلور شپې ته دی او ما په خیال بای دی اینڈ اف دیس ایئر شپږ بنور راشي او یو باندې با ودریږي نو د اخیری کوم پی ایچ ډی چې کوم شوی دا نه یې مينوم دی او هغه چې دی وزیرستان دی میران شاه دی هغه چې کوم پی ایچ ډی ټاپک دی هغه خدای خدمتګاری په قبایلو کې نو اوس خو بلا پی ایچ ډی ګان صحیح سر تاسو کتابونه هم لیکلی دي سپرلس کتاب سپرلس کتاب لیکلی دي صحیح ده دا راته وای چې اولنی کتاب هم کلی لیکلی او بیا پرله پسې دا دولس سپرلس کتابونه چې دا د سباره کې دي زه خپل ځان ډېر خوش قسمت غنم چې ما دي تاریخ ډېر لوی لوی خلکو سره ناشته پاسته شوې ده لکه زه چې اوس کله نا کله د سړی یو سټیج راشي ته خو بچی له هغه سټیج نه ډېر لري او زه هغه طرف ته په منډه روان یم آی هاف کراس 60 کنه نه چې کریس خو ماشاءالله لګی نه الله ولرا په دې خوشاله ما نه نه سیریسلی هغه داسې ده چې زه چې اوس کله په شا باندې ګورم نو دا ټول تاسو خلکو دې نمونه اوریدلی دي وما غي سره ناشته پاس دې کړې ده زه به تلن مثال در کوم باچا خان دې دلې کتلې مې ده ناشته پاس دې ور سره کړې ده ها دا سه ور سره ولي باچا خان درې واړه سامان غني خان د ما لیټیسټ بک چي ده اټس ا هیوج بک
ان پښتو سو سو او نیم سو پانی دی او ما اوسره اړو دا ویر مکو دلته کې اتفته نو هغه چې د اخري کتاب دی ما چې د غنی خان دی غنی خان سره بل ډېر انټرویو غانی کړی دی خبیا علی خان چې دی ایجوکیشن وری خان سره بلا انٹرویو گانے میں کڑی بلا وقت میں ورسر تیر کر دے کہ انڈیا آفس لائبریری حوالے سر بلا داسی فائل نہ بو سے ڈسکس کر بو خا علی خان سره میں اوم لگا پیشن گلی میں وہ ناستے پاستے اڑے اپنے سم میرے کو پیشن دو نوز داسی دا دماغ بے کتاب چکمو نو دا یو ڈیر لوئی فریڈم فائٹر تیر شوے دے وہ سبھاش چندر بوس نم کو بتا سو اور دلی دے ساؤتھ ایشیا پیسٹری کے اونلی سیکنڈ اور تھرڈ ٹو گاندھی دے آزادی پتا ریک کے راضی آگا دے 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 آگا ہندوستان نہ وتل چو وایا افغانستان نو آگے سر یو نم ڈیر ڈیر خلق راضی خلق ہے اوری اکبر شاہ میں حسیب دا اکبر شاہ میں حسیب چو دے دے بدرشو بدرشی چی دا دا نو خار تر آو نو خار دے کاکا سے پلا رکی دا نماز جب یونیورسٹی کیوں نماز بدا سے کول چی پندل سریزو کی بزر یوزل رالم اسلام آباد تھا وہ یو دل وطلم کلی تھا یعنی میشت کے نو جتلم با نو دے خالی ریز بہ میں کاکا صاحب کے تیرا کا نکا سرا نو اتوار پر ریز بسار وقتی دی کلی نرو وطم اگر ٹول ریز بہ میں اکبر شاہ صاحب سرا تیرا کا بدرشو کے ما خام بہ بیا دے جانا یونیورسٹی تلاڑا اکبر شاہ میں سرا ما ڈیر ڈیر زیاد دے اگئی دا کتابو اگا چی دے اگا پا نونس و نونسم کے افغان ہجرت نمخ کے دے افغانستان تا تلے دے بیا دے افغانستان نا دئی لاڑو سینٹرل ایشیا تھا بیا لاڑو ماسکو تھا ماسکو کے دے بیا باکو کانفرنس کے شامل شے بیا دی گران پلار واپس راغلے دل تک دے چے دے پشاور کنسپیریسی کیس کے انیس لے شو وغیرہ پس تھا بیا خدائی خدمتگاری چے کلا جوڑے دا تو ہی واز ون آف دی پائنیئرز آگے کے نو دے ڈر لوئی سڑے نو دے یو سفر نامہ لکھ لی دا دے اگے سفر نامے نمو دے آزادی پتہ دے آزادی تلاش نو آگے دے آزادی تلاش پختو کے خو اگر کلاسک تھے نو زج کلا اسلام آباد تر عالم نو دمونگا دے ادارے مشر چو اگر ڈاکٹر وہی زمان نمو اگر چو اگر اوم پ پشاور یونیورسٹی کے لس کالا دے سٹری پروفیسر پاتے شو نو اگر پشاور دی وجنا اگر ما سرا دو دری ٹکی پشتو ایم زکڑی وا زیاتی مینا بیرا سرا لگا کولا نو ما تے وچ تے کور کے سکے ما جگر ہاں نو ما ورتے وچ اسگار ما نو وعدہ خمال انو کڑے ما 86 کې دا جائن کړی و 86 نه 90 پورې او ما واده 92 کې کړو نو هغه ویته ما ځګر سکه نو نو ویته سکه کار ویلې نه کې نو ما ورته س ټول ورځ دفتر کې خو زه ریسرچ کوم کا وینا س خپل کار وکا ویته دا سو کا دا دغه ایڈوایس وو چې وې د پښتو س دا سي س خصي زونه ای هغه ته اردو ته انګریزي ته ټرانسلیټ کې ویلې نه نو ما ورته سي اٹ ویل بی بورینګ کنه فار یو پیپل هغه وینا نو ما خدا آزادۍ تلاش خو دې ما دا سه خو خو جهاد نه سیوا نو ما اومدا چې دا ما پبلش دا سه سیکنډ دا آزادۍ دس واز مای فرست بک کنه فرست بک آزادۍ تلاش ما په اردو کې ټرانسلیټ کو درې سو هغه اوریجنل ټرانسلیشن شو بیا د وسو اور سرما خپل ولیکلې دا 500 پانو کتاب آزادی کی تلاش پنوں باندھے پر 1990 کے پبلش ہو وہ دیٹ واز مائی فرسٹ بک بیا اور پسے چ دے بیا خو خوان چ سڑے والی دلک نو بیا خو سڑے ادرے دے نشی نو بیا اور پسے خو شروع شو بس کتاب گنا دارا تو وے چ ہسٹری بارے کی لگ تپوزا کوما چ زمونگا پختانہ کنا لکه د بده مرغه سمودا هغه ک پښتنو بارے کې دلګي چیرې دا ډیر جنگ والا خلق دی یا نفرت والا خلق دی آیا زمونږ تاریخ کې دای سشته دی دا سید بچی چې ما خو چې په خدای خدمتگار او کار وکړ کنه نو د ما خو ټول اوریز شپو ارسه هم دادی کنه نو باچا خان دنیا ته وشلا چې دا سینې دی پښتانه پښتانه چې سمره پراخه زړه لري سمره پراخه ذهن لري نو هغه بل چا نشتا او دا ورته وشلا چې هم هغه پښتانه چې په تاریخ کې په دې سیس باندې مشهور وو د څنګه دے نن وائلنس پنوم باندھی خپل یو دغه ثابت پریخو او لکا مطلب نن چې درې آئیکنز کوم په بهر دنیا خو دې بد قسمتی دا چې دې خلکو د پوسټ پاکستان نو دلته پاکستان په تاریخ کې دې ځای نشته دا بد قسمتی دا خو بهر دنیا خو پاکستان نه دی او نه هلته څوک په دې سزونو باندې پابندی لګولې شي نو درې آئیکنز چې کوم دی دنیا کے دے نن وائلنس دی پیس دے دے پسمبل پتور سارا تصویر ناراضی نو یو نیلسن منڈیلا دے یو مہاتما گاندھی دے ادریم پک باچا خان دے نو ما په خیال دے دینا خو خ مثال نور کوم دے بالکل باچا خان چې ټول عمر مثال نو ورکړی دی هم مذہبی سړیو
هغه مذهب پښتانه د مذهب په نوم باندې سر ورکي اپه دې باندې پویدو نو هغه چې هغه لکه بل سن دی ویلی هم دا ورته ویلی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وګورئ د هغه کله چې هی واز پرزیکیوټیډ ټو دی ایکسټینټ دټ هی واز فورس ټو لیو مکه هغه څوک پر ازاد کور خو نه دی خپل کور کړی وطن خو څوک پر ازاد نه پلی دی خو هغه کافر دی ته مجبور کو قریشو خپل خپلوان خو قریشو کافرو چې هغه مکه پری دی مدینه ته لاړ شي په مدینه کې وخت تیرې دونه پس چې هغه کله فتح مکه باندې راځي نو دا انګریزان استورینم دا یی هی واز دی موست پاور پرسن ان هول عربین پیرنسولا دا کوم رزور چانه لرلو صحیح صحیح هغه غوشته کوم خلکو چې هغه سره زیاته زیاته کړي خو نا هغه ټول بخ ماف مافای نو دې نه زیات نن وایلنس او امن صدقه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مثال به ورته زه په دې بچا خان مې ورکو او د پښتنو نه ټوپک واغشتو او کلام ورته تر سو پورې هغه کولې شو هغه سیس جاریونه کړې ساتلې شو ډیر زیاته مننه ستاسو ما پروگرام په شروع د دې سیګمنت په شروع کې مولې چې یقینا ساسو غني په هان او ساسو غني شخصیتونه چې بده ټولنه کې زمونږ نه بي نسل ترجمانه کې زمونږ چې دا وایي زمونږ نوې نسل زمونږ آینده دي نو هغه چې ساسو غني خلک د غیخ اسمانه کوي یقینا چې زمونږ آینده ډیر زیات روښانه ده اخیره کې دا تاسو کوم ځکه چې په شروع کې د کاسب د ملي خبره تاسو کو نو دا د په کال کې کله کیږي دا د رښتوم رجب ها باغه د درې رزي ک یو رزي دا نه دا پوره مېشت دي دا پوره مېشت اخیری په درويشتم رجب پشپ باندې دا چراغانی دا چراغان سره تاسو چې وګورئ دیوالونو کې د ډیوو د پارا زه بالکل او او د کې تیل او ډیوی دا دي بالکل لکه دنیا بدل شو دا داسې زمونږ بدل شو او دا ټول خلک زی او تیل د ګونو کې پیسو باندې تیل اخلي یا ششم تیل او ډیوی بلای نو دا چراغان چې کله وشي بس دا کلمینیشن پوینټ دی ها ها صحیح ډیر زیات مننه ډاکټر صاحب چې تاسو راغلي الله تاسو لډي ژوند او صحت او خوشحالياني درکې ډیر زیات مننه واقعا ساسو کړنی د پښتنو د پاره د وطن د پاره د خاورې د پاره زموږ د آینده د پاره یقینا دا ډیر زیات لوی او د قدر وړ کړنی دي ډیر زیات مننه کور ودان مننه ثانک یو لیدون کوم دې سره موږ یو کول شاند مالو بیا واپس راستنه کیګو په خیر پښتونخوا شي په خیر علي په خیر پښتونخوا ته صحت نیمه پاتای نه نجيبه وای چې پوره پاتای ده روغ صحت ډیر ځاتنی روغ صحت چې دی نو خوراک بدل خوندر کی کپڑے بدل خوندر کی دوستان بدل خوندر کی کور بدل خوندر کی خوب بدل خوندر کی ٹی وی قتل بدل خوندر کی پخیر پختونخوا بغوری طبیعت تلک خراب یا دی پسر در دیا دی تب یا نور سے مسئلے نو یقین وگے کہ کس بیماری کنے نو غم اند بلبل آواز ام بدل گی نو دسی ہر ڈیر زیاد خیال ساتے او تب سو پتہ نا ذہنی ہیلتھ یا مینٹل ہیلتھ چے ذہنی صحت چے اگب ڈیر زیاد امپورٹنٹ ہے نو زکا نن د یوګا چې کوم سیګمنت زما موږ سره کوم پیکج دی پاغي باندې اسد اکرام یو داسې یوګا موږ ته تاسو خې چوي اغه سره څنګه کول شي دنیا دا شور دا پریشانیا نه دي د دین خپل مایند خپل ذهن ریلیکس کو نو راځي چې وګورو
نو لیدون کو تاسو یوگا د صحت لپاره ډیره زیاته خی نو سبا ته ویکند هم دی سټرډے سنډے دا زما پروگرام نشته دی سبا خو بس 14 اگست هم دی نو ټول ورځ وزایره خبره ده چې مستیا دی ویو کور کی تیاری یعنی ویو پلیز دا ور ډیر زبردست ول مانځه صحیح دا او دې سره تړلی خبرې دا دی چې د 14 اگست تیاری خو تاسو کړی دی خو ځنو ملګرو کړی دی واغی مونږ ته چې زمونږ کم واتساپ نمبر دے پاغي باندې پکچر زالي گلي دي تو کیوټ نمبر مزار مشمان دي زغوانم چې داخې نمونه والم او تاسو داغي پکچر ضرور وګورئ دا خو د 14 اگست سره خو زدايمه ک تاسو هم نور کلم خپل پکچرز یا سلفي ویډیو چې تاسو ته همیشه ما غته تاسو ریکارډ کینو ما سره شیر کی د دې تمره خسته خسته نمونه ماشا الله دا چې کم دا منها نور دا او ورسری چې کم دا ملاهم ملاهم دا ورسره او سیدا مر منتبا منتبا عابد هم دا منتبا منتها سیدا منتها عابد چې کوم دا دام زمونږ سره دا وګوري درې ور دوه کیوټ د خما تاسو ته وکړه چې بازار کې تاسو ګوري د 14 اگست سره تړلی څومره زبردست زبردست سیزن راغلی داغي هیر بینډ ګوري داغي فلیګ چې هغه لاس کې نیسلې دي ان بلونز ګوري دومره مزار بلونز باندې ورشي جولري نو د دې په شان تاسو خپل خسته خسته پکچر زمونږ سره شیر کولی شي ټول ته د 14 اگست ډیر ډیر مبارکي وې ما او غواړم دا او یس الکان چې دې کنه دا ډېر شرارت کینو دا نه خانه چې به مرسیکل راوستي او جنډیم شاته لګولي او ریسونه لګي او دا سونه کې چې 14 اگست تاسو د خوشاله موقع دا چې اگست تاسو د پاره د غم موقع نشي نو دې څه ډېر زیات خیال کوي او کوشش وکوي چې سوک تنگ نه کې په لوی الله مسپارم ان شاء الله بیا په تاسو سره ملاقات کیږي د الله پامان.